د چا چې جی روزګارونه سمه نه خوري او رزق در په در دی، نو دې بار کې دته یو وړو کې دعا خیم چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابی ته پوس کړی دی. ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی میں مونگ مجلس کی ناس و نبی علیہ الصلوۃ والسلام یو مجلس کی ناس تے او وی یو کس را لے او وی ورتا اید اللہ رسولہ اد دنیا عدبرت عنی، دنیا زما دا اللہ رسول مخڑا ہو لے دے، بس چی کم کار تا لا سچو مفہومی دا سے دے اگا کار سمیں نخوری دا اللہ رسول سا عمل زاو کما چی زما روزگار کی او زما کاروبار کی برکت شی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته یو عمل خود لے دے خا از دے کی صحیح از دے کوئی صحیح خا یو ویڈیو ما کڑے ونو دعا پکی مل دا سے جبا جب خلق کو از دے کڑے وا چی بیا اسی زانم کڑے یو سی از دے کڑی نہیں کنن سی از دے کی خا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته یو وڑا شان دے دعا خود سو یو ورتا تو ولی وے دے فرشتو دے منز نہ او دا ټول مخلوق دا ذکر نه غافل شوی ا دی ولی پرې خې دی چې په هغه سره الله جل شانه ټول مخلوق ل رزق ور کوي، ټول دنیا مخلوق ل څومره چې دی هغه ل رزق ور کوي، هغه د عمل دی ولی پرې خې، هغه دعا دی ولی پرې مفهوم دا سره. نبی علیہ الصلوۃ والسلام تا صحابی رس کې دا الله رسول دا خوراته خو یې کنه کم دعا دا نو ګوره وڑا دعا دا خا صدا سبحان اللہ و بحمده سبحان اللہ العظیم استغفر اللہ صحیح شو گورے سبحان اللہ و بحمده سبحان اللہ العظیم استغفر اللہ صحیح صحیح اس دا کوئی خا اس اسی با وزیبے کوئی اسی با مزدہ کڑی نہیں نو صحیح صحیح کچھ سو بھی پوئی کی نا بار بار دا ویڈیو گو رہی او دا وظیفہ ازدہ کوئی صحیح دا نو دا غا صحابی چکل لانے لے دا غا وظیفہ بے ویلا او دا با کم ٹیم کی وے دا با سہر وقتی نے کل چی سہر داخل شی سہر وقتی پا دا غا ٹیم کی بدا وے او سو پیری سل پیری با وے سو پیری خوا روزانہ دا عمل راتین کو مونگا سمگو دا پس آغا صحابی را لے اوی ورد اللہ رسولہ وی اللہ را لا دمر رزق را کو اللہ را لا دمر دنیا را کنا چی وسی را سر سا وسی را سر جی دی خودو زیم نشتا دمر رزق اللہ را کو خو پشت دے گو رہے چی یقین پی خوا دنیا وزی پی بکو خو گو رہے کو عمل یقین ہم زڑکی نہیں دا گو رہے سیز گو رہے دی یقین سر تعلق سادی خوا کو یقین ہم نہیں کنا نو گورے بیا با دنیا وزی پی کو خوجی گورے اس عمل با مخیط ناراضی خا اس خوند بانا کئی نو سے سبحان اللہ و بحمده سبحان اللہ العظیم استغفر اللہ سہر ٹیم کی سو پیری روزانہ اللہ جل شانہ با زمونگا دنیا و آخر دوان خیستا کی صحیح دا اللہ جل شانہ با رزق فراخ را کئی صحیح شکنہ